د بیټا فنکشن د کنورجنسي د لپاره چې کوم کنډیشنز وو هغه مونږ وکتل چې هغه مونږ سره ام او ان دواړه پازیټیو پکارو. اوس په هغه بیس باندې یو کوېسچن دی دا تاسو سوال کوي فار وټ ویلیوز اف ام اینڈ ان د انټیګرل 0 to 1 x to the power m minus 1 and to 1 minus x to the power n minus 1 log x dx is convergent. m او n لمونږ څه ویلیوز ورکو چې دا انټیګرل کنورجنٹ شي. ها او بیا سیکنډ نمبر کوېسچن دی شو دیٹ integral 0 to pi by 2 log sin x dx is convergent and then evaluate او بیا evaluate کوي. اول شو کوي چې دا convergent دی او بیا evaluate کوي. ٹھیک شو نو دا کوېسچنز به تاسو وکړئ ښه دا سال کوي. اوس موږ سره بل جنرال ټیسټ فار کنورجنس دی کاشیز ټیسټ ورته هم وایي. The improper integral a to b f dx converges at a if and only if to every epsilon there correspond a del greater than 0 such that absolute value of integral a plus lambda 1 to a plus lambda 2 f dx is less than epsilon where lambda 1 and lambda 2 is greater than 0 and less than del. نو کاشي دا خبره کوي کچرتا improper integral دا په پوینټ A باندې کنورجنټي نو د دې لپاره به داسې یو اپسایلان ایگزیسټ کیږي چې به ګریټر دین 0 وي او دا کنډیشن به سیټسفای کوي که چېرته په A باندې کنورجنټ. ټیک شو. اوس دا لیمډا 1 او لیمډا 2 چې دي نو دا سمال نمبرز دي دومره سمال دي چې لکه 0 ته اپروچ کوي څنګه چې موږ په هغه لیفټ اینډ پوینټ باندې د فنکشن هغه په لیفټ اینډ پوینټ باندې ډسکنټینیوټي کاته نو لیفټ اینډ پوینټ سره به موږ څه حصه ایډ کړه که نو هغه حصه دومره کمه به وه چې 0 ته اپروچ کوو نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې دا انټیګرل چې دی دا به 0 ته ځي که چېرته لیمډا 1 او لیمډا 2 دواړه 0 ته اپروچ کوي. نو د امپراپر انټیګرل a to b f dx exist when او کله به ایگزیسټ کیږي دا موږ مخکې هم ویلو چې کله زموږ سره دا لیمټ ایگزیسټ شي نو دا انټیګرل ته به بیا موږ وایو چې دا کنورجنټ دی یا ایگزیسټ کیږي. که چېرته دا لیمټ ایگزیسټ شو لیمټ لیمډا ټینس ټو 0 integral a plus lambda to b f dx exist finitely. ٹھیک شو. نو اوس کاشي هغه کرایټیریا به موږ راولو نو let f of lambda is equals to د فنکشن د موږ وویل د انټیګرل ته چې دا f of lambda دی او f of lambda په خپله باندې تاسو وګورئ دا فنکشن دی د lambda. now according to کاشي کرایټیریا کاشي څه وایي د لیمټ دپاره چې د هغه کومه کرایټیریا وه هغه موږ څه خبره کوله هغه وایي چې there exist for every epsilon there exists a del such that criteria for finite limits f of lambda tends to 0 as lambda tends to 0 دا انټیګرل چې دی دا به 0 ته ټینس کیږي که چېرته دا لیمډا 0 ته ځي if and only if دا کاشي کرایټیریا ده ښه if and only if to every epsilon greater than 0 there exists del greater than 0 such that lambda 1 lambda 2 greater than 0 then f of lambda 1 minus f of lambda 2 absolute is less than epsilon. What's the lambda 1 او lambda 2 په ځای کې دغه values put کا f of lambda 1 په ځای او f of lambda 2 په ځای نو f of lambda 1 value ده integral a plus lambda 1 to b f dx او a plus lambda 2 f dx. نو د دې په منځ کې ډیفرنس هغه هم د اپسایلن نه کم شو د دې دا ډیفرنس هم د اپسایلن نه کم شو د دې دا ډیفرنس د اپسایلن نه کم دی نو دا خو موږ سپلټ کړلی که نه لکه دا که موږ صرف په ا باندې د دې د کنورجنسي خبره کوو انټیګرل a پلس لیمډا 1 ټو a پلس لیمډا 2 f dx absolute is less than epsilon. نو دا جست کرایټیریا ده کاشي کرایټیریا نور که چېرته داسې ستاسو څوک تپوس وکړي چې د امپراپر انټیګرل لپاره کاشي ټیسټ څه دی نو هغه په اصل کې دا چیز دی. ٹھیک شو. د دې پسې بیا دی نمبر سیکنډ نمبر تیورم دی پیج نمبر 358 او سټیټمنټ یې دا دی 358 theory absolutely convergent integral
is convergent. د تیورم په 358 پیج باندې دی سټیټمنټ دا دی every absolutely convergent integral is convergent. هر absolutely convergent integral به خامخا convergent وي خو هر convergent integral ضروري نه ده چې هغه به absolutely convergent وي. ټیک شو د دې پروف چې مونږ کوو نو since convergent دی کنه since a b f dx exist let's suppose that exist kigi therefore by Cauchy criteria we can Cauchy criteria da wa چې integral a plus lambda 1 to a plus lambda 2 f dx دا چې دی زموږ سره دا absolute په less than epsilon او 0 به less than lambda 1 همي او lambda 2 نه به هم 0 لسی نو بیا ګوره موږ د انټیګرل د absolute values دا properties کړیو چې کله هول absolute موږ د انټیګرل سره د فنکشن انټیګرینټ هم اپلای کو نو دا به همیشه less than or equal زی دا چیز چې دی انټیګرل a plus lambda 1 او a plus lambda 2 f dx دا به less than or equal زی د انټیګرل a plus lambda 1 to a plus lambda 2 f dx absolute د دې نه به دا لسی overall absolute په دې individual absolute نه خامخا لسی ښه نو ګوره چې کله دا د دې نه لیس دی او موږ دا ووایو چې دا ایگزیسټ کیږي دا چیز د اپسایلان نه لیس دی نو دا چیز به هم د اپسایلان نه لیس شي که نه او دا equation number 2 شو نو from 1 and 2 موږ دا لیکلی شو چې دا چیز چې دی a plus lambda 1 a plus lambda 2 f less than epsilon نه وي نو داسې هم لیکلی شو this implies that چې دا less than epsilon نه وي نو دا مطلب شو چې دا f هم exist کیږي که نه مطلب دا convergent دی که نه نو this implies that a to b f dx exist نو که چېرته یو فنکشن absolutely convergent وي نو ضروري ده چې هغه به خامخا convergent وي 9 پیج باندې show that integral 0 to 1 sin 1 by x divided by x to the power p dx p is greater than 0 converges if converges absolutely if p is less than 1 که p less than 1 نو دا به absolutely converge د دې دپاره به موږ واخلو let suppose f of x is equals to solution یې کوو let f of x is equals to sin 1 by x divided by x to the power p where p is greater than 0 دلته اوس وګورئ 0 is only point of infinite discontinuity دا که موږ د x په 0 پوټ کړو دا undefined کیږي نو صرف 0 دی point of infinite discontinuity ده صحیح شو د دې فنکشن نو که موږ دلته g of x define کو g of x let g of x is equals to 1 over x to the power p داسې واخلو او تاسو وګورئ دلته که f of x absolute موږ واخلو نو دا برابر دی د sin 1 by x divided by x to the power p absolute دې برابر دی
ها دې ته تاسو وګورئ دا ایکول دی د ساین sin 1 by x absolute divided by x to the power p is less than or equals to 1 over x to the power p. موږ let ټیک شو. اوس ساین رینج چې دی هغه د 1 - 1 په مینس کې دی نو موږ always less than or equals to 1 over x to the power p لیکلی شو. اوس د جی اف ایکس ته تاسو وګورئ د دې هم د 0 point of infinite discontinuity ده نو د جی اف ایکس انټیګرل چې دی که موږ دا واخلو انټیګرل 0 to 1 g dx is equals to integral 0 to 1 over x to the power p نو دا هم هغه یوزفول انټیګرل دی که چېرته دا پی لیس دین 1 راغی نو هله به دا کنورجنټ وي ځکه دلته پی رول ادا کوي ایز ان به لیس دین 1 نو موږ به هله دې انټیګرل ته چې دا کنورجنټ دی نو هیر when p is less than 1 then integral 0 to 1 g dx converges. ها که f of x د sin 1 over x برابري نو او p greater than 0 نو g of x مونږه داسې چوز کولی شو چې g of x is equals to 1 over x to the power p. now f of x absolute دا به absolute کې واخلو نو دا absolute equal د sin 1 over x divided by x to the power p او this is less than or equals to 1 over x to the power p. اوس وګورئ دا چې دی دا منګه سپوز کړل چې دا g of x دی نو کله دې انټیګرل موږ واخلو 0 to 1 g dx is equals to integral 0 to 1 over x to the power p dx نو دا به کله کنورجنټ وي دا به هله کنورجنټ وي که چېرته دا p less than 1 نو چې کله p less than 1 نو دا به کنورجنټ وي. so by comparison test f of x absolute is also convergent. x divided by x to the power p dx converges absolutely. نو absolutely convergent دی دا چې absolutely convergent دی نو اسی convergent هم دی ځکه چې هر absolutely convergent به خامخا convergent وي او هر convergent ضروري نه ده چې هغه absolutely convergent وي. ٹھیک شو دا example په د دې بچ زمونږ بل ټاپک ته infinite range of integration. دې بچ موږ second kind کو second kind مونږ وکړو دا دې بچ first kind کو فرست کاین کې امپراپر انټیګرل به تاسو څنګه پیژنئ تاسو به فرست کاین امپراپر انټیګرل